زمانه جوان غواړي خندا غواړي چې سو کما زمانه جوان غواړي خندا غواړي چې سو کما ځان را کوي خو زما سا غواړي چې سو کما هغه خو ما ته په کعبه کې هم خیری کړی دي هغه خو ما ته په کعبه کې هم خیری کړی دي هغه بیمار ده دوا غواړي چې سو کما هغه خو ما ته په کعبه کې هم خیری کړی دي هغه بیمار ده دوا غواړي چې سو کما او سالار صاحب یو ځل وړی و په کور کې فشار کړی و یو ځل وړی و په کور کې فشار کړی و علی ونه مې تصویر بیا غواړي چې سو کما عمر لا په دار زندگی تیر شوا ستا په انتظار زندگی تیر شوا ستا تو چم ته تلی او راغلی یم ای ټول په یو لار زندگی تیر شوا یو ورځ خوشحالی مې پکې ونه کړه ویر او پناتار زندگی تیر شوا کټ کې پروت برګونه بل څه نه لیدل بس په یو بیمار زندگی تیر شوا نن ورته چا بیا اور لګولې دی های های په چینار زندگی تیر شوا او دا اخیری شعر اعظم تا نن ورته چا بیا اور لګولې دی های های په چینار زندگی تیر شوا او دا یو شعر اعظم ته ډالای چې نه راتلی او نه راځي نو مرازا نراتلی او نرازی نو مرازا ستا په صاحب یار زندگی تیر شوا اوس خبر ملای اسکم زخر راک بیا اسکم ستا مخنا یار ازی ستا نه لک پنا اسکم رند مولان ګورم بس خو په هر چا اسکم واورا پکې ماچاوا زتا او د شوریا اسکم نکوم تو بتینا زتا ای بیا بیا اسکم ډیر مننه